السلام علیکم ګرانو کتونکو زبیر خان او رغزی د سن جی ټی وی نوې ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمنو موجود یم کچری چوک چې دلته 4 اگست یوم شهدا پولیس په نگرانی پولیس په حواله سره یو پروګرام انعقاد شوی دا د سره به خبرې اترې کوم شو دی سوي دی حواله سره قدرمنو موږ سره علي صاحب ولر دین سره به خبرې کوم سلورم اگست حواله سره چې دی سوي اسلام علیکم سر جی وعلیکم السلام سر سلورم اگست حواله سره تاسو څه پیغام ورکوي عوام ته بسم الله الرحمن الرحیم 4 اگست موسوم ہے شہدائے پولیس کے نام پہ اس دن ہم پورے صوبے میں شہدائے پولیس کے لیے ان کے لواحقین کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے مختلف مقامات پر قرآن خوانی کی جاتی ہے بلڈ کیمپس لگائے جاتے ہیں اور اس سے 3 دن 4 دن پہلے سے شہداء کی قبروں پر ہمارے تمام پولیس آفیسر جا کے ان کو سلامی پیش کرتے ہیں ان کی خدمات کو سراہتے ہیں کہ انہوں نے پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے حق کی بلندی کے لیے اور دشمن سے لڑتے ہوئے اپنی جان قربان کی ہے شہداء پولیس کے لواحقین کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اس کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں دیکھیں انہوں نے پہلے تو اپنے لخت جگر تو دے دیے ڈپارٹمنٹ کو اس دھرتی کو دے دیے ابھی بھی ان کے جذبے ہمارے ساتھ ہیں جہاں پہ ہمارا کوئی جوان شہید ہوا ہے کوئی آفیسر شہید ہوا ہے تو پھر اسی خاندان نے ہمیں اپنا بچہ دیا ہے کہ یہ اس کو دوبارہ اس ڈپارٹمنٹ میں رکھیں تو ان کے جذبے ان کی چیزیں تو کوئی کم نہیں ہوئی وہ آج بھی ڈپارٹمنٹ کا حصہ ہیں چاہے وہ شہید ہو چکے ہیں تو ان کے بچے بھی ہمارے پاس اسی سیٹ پر موجود ہیں ہم ان کو پہلے بھی اپنے اس خاندان کا حصہ سمجھتے تھے پولیس ڈپارٹمنٹ کا کل بھی سمجھتے ہیں اور آئندہ بھی سمجھتے رہیں گے وہ ہم سے جدا نہیں ہیں ان کی تکالیف ان کی ہر چیز کو دیکھنا وہ ہم پر فرض ہے اور ہم اس میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں کر رہے شکریہ علی صاحب شکریہ قدر منو کسٹ الیمنی صدر روبیل نظیر سے مونگ سر ولیار دی دی سر بم خبر کوم چی دوی سوائی دی حوالے سر السلام علیکم سر وعلیکم السلام روبیل بھائی آپ کیا کہنا چاہتے ہیں پوری قوم کو 4 اگست کے حوالے سے جی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ 4 اگست کا جو دن ہے بڑا اہم دن ہے کیونکہ یہ 4 اگست یوم شہداء پولیس کے حوالے سے بڑی اہمیت رکھتا ہے تو اسی سلسلے میں دیکھا جائے آج کو ہاٹ میں مختلف اسپاٹس پہ اسکول کالجز میں سرکاری دفاتر میں پولیس ڈپارٹمنٹ میں اور حتیٰ کہ کچہری چوک میں آپ دیکھ رہے ہیں ایک بڑا پنڈال لگایا گیا شہداء کے حوالے سے تو الحمدللہ کسٹ الیمنی ایسوسیشن اور تمام کسٹ کی طرف سے وی سی کسٹ یونیورسٹی ڈاکٹر محمد سردار صاحب کی طرف سے پرو وائس چانسلر ڈاکٹر تسلیم حسین صاحب کی طرف سے رجسٹرار کی طرف سے تمام کسٹ فیملی کی طرف سے شہداء پولیس کو اسپیشل ٹریبیوٹ دیا گیا اسپیشل سلام پیش کیا گیا آپ کیا اگلے سال بھی اس طرح پنڈال سجائیں گے جی انشاءاللہ یہ جو شہید ہوتے ہیں تو آپ کو پتہ زندہ ہی ہوتے ہیں اور ہر سال اسی طرح شہداء کی یاد کو تازہ کیا جائے گا وہ ہمارے دلوں میں زندہ ہے لیکن ہر سال 4 اگست یوم شہداء پولیس انشاءاللہ منایا جائے گا اور مناتے رہیں گے جو موجودہ وقت میں اپنی ڈیوٹی کی سر انجام دیتے ہیں اس پولیس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں یا ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں جی جیسا کہ پتہ ہے کہ پولیس جو ہے یہ عوام کی محافظ ہوتی ہے عوام الناس کی محافظ ہوتی ہے ٹھیک ہے غلطی ہر کہیں ہوتی ہے ہر ڈپارٹمنٹس میں ہوتی ہیں پلس مائنس تو لگا رہتا ہے لیکن ود دا پیسج آف ٹائم ہر چیز ٹھیک ہو جاتی ہے تو یہ پولیس ڈپارٹمنٹ یہ ہمارے محافظ ہے اور کیونکہ ابھی پولیس ڈپارٹمنٹ میں کافی چینجز آ رہی ہیں ان کے بیہیویئر میں ان کے ایٹیٹیوڈ میں ان کی جو مطلب ریسیپشن ہے ان میں بہت سی تبدیلیاں لا چکے ہیں ہمارے ڈی آئی جی صاحب ہمارے ڈی پی او صاحب تو اپریشیٹ کرتے ہیں ہم پولیس ڈپارٹمنٹ کو ان کی خدمات کو کہ وہ بہت اچھا الحمدللہ چینج لا رہے ہیں عوام الناس کے ساتھ بیہیویئر میں اور بھی مختلف خدمات میں ٹھیک ہے شکریہ روبیل نظیر میری ہستی میں آنا ہے میری مستی میں شعور جاں فضا میرا تو خلل ہے تو شیری ہے سفر اے وطن دار وطن بہت شکریہ آپ سب کا ایک بار سب کہیں گے پاکستان زندہ باد وطن کی ہوائیں سلام کہتی
मुस्तफा की तस्वीरों, वतन की हवाएं सलाम कहती है राए हक के शहीदों, लगाने आग जो आए थे आशियाने को, शोले अपने लहू से बुझा दिए तुमने, बचा लिया है यतीमी से कितने फूलों को, सुहाग कितनी बहारों के रख लिए तुमने। सलोरम अगस्त चिकमदीदा जमंग द मायनाज शहीदानों पयात के मनावेगी, दगा शहीदान चे मड़ न दी ज्वंदी दी और कुरान और अल्लाह गीता ज्वंदे वेले दे नो पदी उरज बांधे मंग खपल शुहदा ता सलाम पेश को उचे कम लवहिंद लवहकिन दी दो शुहदा और अगीता से पैगाम और कवे अगीता द सबर और द हौसले तलकीन को और द अगीत सर ब इंशाल्लाह मंग शाना बशाना उलाड़ियो और द अगी इमदाद बको قدر منو موږ سره همایون صاحب لیار دې سچو دې سره خبرې کوم شهدا حواله سره چې دوی سوا اسلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل خیر دې ټیک ټیک همایون صاحب تاسو نن 4 اگست یوم شهدا حواله سره نن کیمپ لګیدلې دا سوا دې حواله سره بسم الله الرحمن الرحیم په لاره استاد شکریا دا کوم چې تاسو را لې موږ له دونې مینا راکلا کیمپ موږ یوم شهدا بارک لګولې دې څنګه چې تاسو تپاتر ټول خیبر پختونخوا کې 4 اگست او دا شهدا یادگار تازه کول د پر مونږ کیمپ لګولې د دې کیمپ مقصد دار چې مونږ شهدا فیملی ته وای چې مونږ تاسو سریو تاسو بیل نه او ان شاء الله تعالی مونږ مزید شهدا چې سونه مونږ ان شاء الله قبرونو باندې ورزو سلامي وته کو سیریب وته چې ان شاء الله تر ورزو او چې کم نن سبا حالت کې سپیان دی پولیس اغي ته پیغام ورکوي مونږ نن سبا په فرنٹ لین باندې یو هر سړی ته پاسه دا پولیس ولې دی مونږ ته دا سی پتن لګي چې دا د عوام د مال جان حفاظت لپاره نن ورکو نه باران ګورو نه ګرمي ګورو نه ګورو هم کوشش دی نن چې کم دا پرمن پیزا دا پرمن ماحول دی دا زمونږ د دې شهدا او د وینو برکت دی د دې د وجه دا پاکستان او مونږ ټول شهدا کغه آرمی کړي کغه پولیس کړي چې د وطن بقا د پر شهیدان شوی دی مونږ ته سلام پیش کو او د غی سره چې کوم مرګري زخمی شي هغه ته مونږ سلام پیش کو ان شاء الله تعالی مونږ به د دې شهدا یادونه همیشه تازه کو او چې کوم مرګري شي زخمیان دي دغه به کوم یار کې سم امداد کو همایون صاحب چې کوم شهدا لواحقین دي هغه ته څه پیغام ورکوي هغې ته دا پیغام دی دا کیمپ مونږ دې لپاره لګولی چې هغې ته مونږ دا وایو چې مونږ تاسو سری یو د زندګۍ په هره موقع زموږ وروڼه شهیدان شوي دي مونږ ژوندي یو مونږ به انشاءالله تعالی د هغې سره شانه به شانه یو دې غمونو کې به شریک یو مهرباني خوشحال اوسئ قدرمنو تاسو د مختلف خلکو خبرې ما اورېدې سی چو ایس پی دغه خبرې تاسو اورېدلې چې کوم عوام خلک راغلي یا اورګنایزیشن ولا چې کوم راغلي هغه ټولو خبرو تاسو اورېدې مونږ پولیس پله قربانیان لور کړی دی په هر لیول باندې هر ځای کې نو هر ځای کې نن سبا غیتا خراج تحسین پیش کیږي قدرمنو اجازه ورکړئ خپل خوږ میزبان زبیر خان تا کیمرامن وقار بنگش سره سنجو ټی وی کو حال